کور ته کوزی وکنه نه مړه د کور کې څه کو نو کی بنو حسن بدل ته راځي کنه نه حسن راځي مې مټکې نه کنه یار د اے سی ولا په سبا د نه ګرمي کیږي اے سی ولا په سبا ګرمي کیږي مسته بلی ګاډي کې نه کنه چرته زه کاری چرته زه زه راځم کاری خبره و را ټک کار مې دی سونه ټې مړه ته کې نه کنه یار 2 منټه کې نه اے سی ولا غوا و دې و ما اے سی ولا غوا دې نه نه نو ته ما پر دې وځې مړه پسر دې را قسم دې پسر دې را لدر لا وستو نو ته ما پر دې او ته زی بند کدا بند کړو نه پرې دم ته ما دل ته پر دې ما نه دې ما لایف شروع کړې ته ما سره زیاته نه شکوالې الله اکبر ته ما سره زیاته نه شکوالې شیخا شپه دې ګوست سلامونه دوستانو څنګه تاسو ټول ښه امید لرم چې روغ جوړ به هاي هم پوزیشنو کاری پس څه دی کی اها پس هغه دی حالات ښه دي زه شکر دی کارما زه شکر دی شکر دی زه کارما نشته هیڅ نشته ته بند کړه نه زه سلامونه دوستا یو مړ سلامونه مړه دا یو مړ دا موبایل بنګ کنه کاری دوستانو څنګه تاسو خو ته بیتونو خدي ماشاله دلته خو 3 بجې شوې ملیشیا کې او مونږ ملیشیا کې دی وخت کې او د سې کار چې مونږ خو جمعې مونږو کو او دلته چې پاکستان کې بلا جمعې مونږ نه شوي او مونږ چې دی اوس کاری لکار کار د کاری دلته کاری ته یو مړ ټاګه د موبایل ته موبایل ته موبایل راکړه دا ته موبایل راکړه دا بند کمس وجدم دی وجدم کاری خوب نه کړې پرونو بیخي سر باندې ګیس ختلې ده او کارونه په سر باندې نکلی تر روان دی او زه دلته راو خوخته ما دلته زی واپس زی ماوته واپس ته څنګه زی ها کاری و چې زه واپس زما او زه دلته ملیش تر راو خوخته ما واپس زی ناسه ګټه چې ته ما واپس پرې دی ها دنجر دی یو ځای بیم دلته موبایل نه کومه نو دوستانو شیخ شکم دی کنه او مونږ دلته ډېر خسته سي تر هغه دي دوستانو او مونږ کې دي شي لنکاوي ورته وایم هغه خپل چای ست ګوره نه دا وتا پس خلک رنګونه کوي ما پس دي کی کوي کاری مزو کو کاری جن وخت را پاکستان دلته قسم ده خو بالکل نه پوره کیږي ولې چې دلته مونږ چې ود شو په پاکستان صبح بجې د پاکستان کې الته یو بجې او مونږ دلته ود کیږي په صبح بجې باندې مکه وکنه مونږ پاکستان کې نو راځي د سانز بلک بهر لاړ شو نو ته دا کال نه کینو ها بند کنه یار یو ته بند کای یو منټ نو دوستانو دی وخت چې دی کنه مونږه په ملیشیا کې او کاری چې دی ماشاءالله کاری کاری ډیره کمپنی راکړه کاری ته زوستم چې ماته خوراک په کار دی پاکستانی خوراک په کار دی او دا ما پاکستانی خوراک ته نه بوزي دلته ټول ملایان خوراکونه دي قسم په خدای ملایان خوراکونه زما نه تیریږي نه زما دلته کی اف سی تیریږي نه زما دلته مکډونل تیریږي ما ورته صرف اوس ما منه جوس اوس کا لسی او را باندې تروی اوس کا او د سې کا دشي را باندې چې دی هغه اما ده پرون پخپله باندې دوستانو ډېر خيستاغه جوړ کړې ډوډۍ تیار کړې اورډر خيسته روټي پخې ډوډۍ لیوانی کو قسم دې ډېر خيسته چاولې پخې اورډر خيسته چیره چرګې پخې کړې وره ته چرګ را ته پخ کړې او اوس په ګری کې ګور هغه وخت تاسو کته شې دوستانو قسم دې پخلې دې غړي بری سکوما او خو خوشحال دې او ماشاالله دوستانو نر الکته نر سړې دې د دې پښانت زم چې پوره په ملیشیا کې نشته دې
پورا په ملیشیا کې نشته ده اوس دا ما پریدیز رامه خفکیږي ما اوس چې ده زمونږ بل مرګره ده اسن تکالو کسن ده زمونږ بل پنجابي مرګره ده اگر ازي اغي دلته ریسټورانټ کولا کړی ده او او بیگا چې غفوریو کې ګرځیدو دوستانو په ټیک ټاک کې هغه ملګری زمونږ اوس روان ده هغه تماوي چې ماته چې ده هغه ماشاءالله پاکستانی ریسټورانټ دلته کولا کړی خلکو ډیره ترقی وکړه نو هغه ډوډۍ هغه هوټل ته زما روټۍ خورم هغه روټۍ کې پاکستانی روټۍ خورم او دا خورم باندې روټۍ نه خوري دا شیخ دستان درو وسمه خرچه وکړله بس درو خرچه خرچه خ ډیره خرچه کی او بس ډیر نه تنګم غریبی د خو بیا نو ما ویچ از ا لایف راشم ملګرو یارانو دوستانو سره خبرې وکم اتر وکم بس دې وخت کې بس په ملیشیا کې یو دوستانو او دې زر به ان شاء الله زما بنکاک ته فلایټ ته بیا وځم د تایلند ته تایلند نه پس پچی دې دا خبره کومه ته چې پاکستان ته لاړ بیا غزم زما زدل ته بیا س کومه غړ به یو ان شاء الله یو ز سنگ ز زه خو به بدل ته بیا بل زی ته زم بل زی ته زمانو ما تا خو بیا نه شوتلې او ته ټیکټ لګمخ کې کنه پاکستان ته تلن ضروری دی پاکستان ته اختر دی اختر دی آپ نے دیدیم واڑ دی ماشومان دی دا وڑو تزی ماشومانانو تزی دوستانو نو بس زین تنگو ما بس دیم چې لاړ دی شي او خدای پاک چې سفر په اسانه کی او مالدا سړی دا ډایرکټ فلایټ ځان لکړی دی او زمونږ یو بل مرګ راغلو دا پکې راولو راولو پکې راولو تو کم کم زیګی پاتې کی کنه دا پښتانه یې تاسو کوم ځای دا کلیوال علاقه ده کنه څنګه مونږ وايي کلیوال اندې ته په ملای کې کمپو دا کمپو علاقه ده کنه کمپو اه کلیوال چې څنګه کلی چې په مل کې مړه سور کې د زینه پته سوي دا ویډیو بند کړه چې جو بسته زما په دې سټ درد دی یار صحیح دی جوزا اخې تا کار کوته را نه کران لې هم برازي نو دوست السلام علیکم ایسه دکان ته ورولې نو دوستانو دا خبرې دی د یو ملګر علي باندې اپ کیسې هم چې وعليكم السلام څنګه تر از بیا گاډي بند کرا زده نه خزه در زما دا گاډي بند کرا زده گاډي نه شم بند زاله مزان سترنګ یې خره ما په دې ډیر خوګیږي سړی زوی شکر په خزه دی حاله ګم لاس را ته جان در زما ځا نو دوستانو ولا تاسو په دې چې زما چې دی چې کله هم یو بل وطن ته زما کنه نو زما چې دی بیا دلته پرابلم جوړ شي پرابلم نه جوړیږي ماته چې ماته چې دی سٹمک مسله شي د خېټې مسله دا شي چې لکه یو بل ملک چې کله هم لاړ شم نو ولته غزي او بچي اوس کوم او را خوراکو کوم نو دا خبر ده خو زه یو دروز کې بس سیټ شم ان شاء الله ګولې می واچولې اور بس دار دستانو چې زه غواړم چې تاسو ټول چې دی شیخان او خنن جمعه ده بالکل او بس دعاګان کې میات ساته او چې چرته مې خوشاله اوسه آباد اوسه او یو بل سره مینه محبت کوي دوستانو وای شي دوه ورځې ژوندون دي او زما کوشش دا دی چې اچھا سومره ټیم خیر ما خو دلته چې دی زما ټیکټ خو ما غا ټیکټ کینسل کو ولې چې تایلند کې ما ډېر ټیم وو نو ما ډېر ټیم مزه تایلند کې سکوما نو ما د څه کارو کوم یو چې دلته را پاسه کړنو زمینوال سره خبرې کومه مینوال وغه سره مینوال اے مینوال باندې کې غلطه خبرونه کې شیخ خیر هم پوریو کې دی بیا پوریو کې چلو ما مینوال هر څه کوم مینوال باندې کې سم مور ور کوم اته لکه مور ور کوم هر څه کوم خو مینوال مینوال ته سم وایا نو سکور خا دیتا ایسی خولا کا وکنه یار گرمی می کیگی مړه دن تم بس سکو مدن نا لگو لگو سا بندو ما بیا خزا سید دا نو دوستانو دلته زما ملیشیا کې د پښتنو ته وګورم او دلته ماشله خزو ته وګورم چې کم مهنت خزي کوي کنستراکشن کار چې کم کوي او کم دا بلډګونه یو شی بل شی دلته چې خزم کم کارونه کوي سړیم کم کارونه کوي
او ولا شي بس دوی ذات کله کله مونږ سوچ کو چې مونږ په پاکستان کې دې مونږه قسم په خوده بس ته مونږ دونه مهنت ول شو کول څنګه چې کم دلته خلک هغه مهنت کوي هغه ژوند تیری هغه چې دې ماوسو کو تو چې خزي بلډینګونه دلته جوړي دومره مطلب هغه دې قسم دې مونږ خو ډیر قبر کو ولا مونږ ته خوده پاک هر سره کړی دی هغه باوجود مونږ لګد سې کو شي مونږ وی شي او دلته دلته خلکو ژوند وګوره دلته زنه زنه غریبانان خلک دی هغه چې دې ژوند دسې دې چې بیا هم خپل محنت کوي جھوپڑوں کے پاتی کیے گی آگے کے پاتی کیے گی بس لائف تیرے جون تیرے خپل او مونگ تم پکا دے چھ مونگ دا یو بل پختون چھ دے یو بل سپورٹو کو او خلار ورتو خیو اور بس بس دادی چھ سو ورتا یو بل سرا مددو کو اغو کو نا کہ یو بل خپی وخو مونگ یو بل خپی دیرے وخو نو دوستان داسې کار دی چې بس زه ځمه دننه روټۍ راته کړې ده ډوډۍ خورمه بیا انشاءالله بل ولاګ کې به تاسو ما وګورئ ویډیو کې او که کم څه خلکو زما یوټیوب چینل نه ده سبسکرایب کړی لاړ شئ یوټیوب چینل کې سبسکرایب